اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. د قاعده نورانی ایموږ به تاسو درس رسیدلی دی. قاعده د تمرینات د حرکات او تنوین. نن دوم درس د تمرینات د حرکات او تنوین دی. رسیدلی وو دوم خط ته. نن په دې درس کې تاسو ته زه ښیم چې کم کلمات یعنی په وصل په حالت کې څه رقم ویل کی او د وقف په حالت یعنی په کلمه باندې چې کله وقف وشي هغه کلمه په کوم قسم باندې تلفظ کی هغه به ان شاء الله تاسو زده کړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همزه زبر ا، نون زبر ن، انا. د وقف حالت کې هم انا. دلته وګورئ یو الف لیکل شوی په قرآن کریم کې همدغه الف لیکل شوی رسم شوی اما ویل کیږي نه، نطق کیږي نه، صرف لیکل شوی دی، مکتوب دی، منطوق نه دی. په ټول قرآن کریم کې د کلمه د انا چې تاسو وینئ نو دا الف نه ویل کی. په دې قسم به تاسو نه تلفظ کوئ تاسو اطفال چې وای انا انا غلط دی. انا انا. با زبر با، خا زیر خی، باخی. لام زبر لا، باخیل باخیل باخیل. د وقف حالت کې صرف حرف د لام د ساکن حالت ته راځي. باخیل. با زبر با، را زبر را، بارا. را زبر را، بارارا. تا دو زیرتین، باراراتین. د وقف حالت کې باراره. د ځکه کې چې دا تای مربوطه ده، تای مربوطه د اصلي تا نه جوړه شوې. لاندې تاسو وګورئ ها ده او پورته دوه ټکي لري ته. نو د وقف په حالت کې دغه ته په دغه ها باندې تبدیلیږي چې دې ته په تجوید کې وقف بالابدال وایي او د وصل په حالت کې خپله تاویل کی. باراراتین، باراره. جیم زبر جا، عین زبر ع، جاع. لام زبر لا، جاعل. د وقف په حالت کې جاعل جاعل. نو د وقف په حالت کې هم باید کلمې زده شي ځکه بعض ځای کې وقف کی نو باید سړی ورته متوجه وي چې د وقف په حالت کې کلمه تغییر کوي. جاعل جاعل. جیم زبر جا، میم زبر ما، جمع. عین زبر ع، جمع. د وقف په حالت کې جمع جمع. دغه عین د سکون حالت ته راځي. جمع جمع. درس ته همدې ځای کفایت کوي. ان شاء الله بعدی درس به په آینده کلیپ کې تاسو ته ورسیږي. ډیر مهم درس دی. د وقف په حالت کې او د وصل په حالت کې تاسو اطفال باید د یوې کلمې فرق وکړلی شي ترڅو په تلفظ کې مشکل ورته پیدا نشي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.